ده کندهار ملي راډيو تلویزیون ډېر درنو قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. نن پنځشنبه د 1315 نیول مریسکال د دلوې سلوغې د میاشتې 28 او د روان 2018 میلادي کال د فبروري د میاشتې 9 نیټه ده. وسم ساس په امر ګرځو د مهال خبرونو ته په پیل کې د څو مهم خبرونو سره ټکی. سرپرست والی ویلي روپروتو ولسوالۍ ته ښه حکومت ولې غځوي. اطلاعات و کلتور او پوهنې مسؤلین ځوانانو ته د لوړو زده کړو زمینه برابروي. او کندهار کې د افغانستان د فوټبال فدراسیون د مشر پر ضد ځوانانو لاریون وکړ. اوس هم بشپړ خبرونه ویان نورعلي صدیقي. بسم الله الرحمن الرحیم. لیرې پروتو ولسوالۍ ته د ښې حکومتولۍ غځول د ولایتي ادارې په لومړیتوبونو کې ده. کندهار سرپرست والی عبدالحنان منیب د دې مطلب په څرګندولو سره وویل ولایتي اداره دا مسؤلیت لري چې ټولو ولسوالیو ته متوازنه حکومتولي ورسوي او د ولسوالیو اوسیدونکي د دولتي خدماتو څخه برخمن کړي. ښاغلي منیب چې د پنجشنبې په ورځ د ښې حکومتولۍ د غونډې مشري کول پکښې د ولایتي شورا استازي د یو شمېر سکتورو ادارو مسؤلینو او د ځینو ولسوالیو ولسوالانو برخه درلودله. نور حال د ولي محمد انوري په چمتو سوي راپور کې د شی حکومت ولې په غونډه کې لومړی د اقتصاد رئیس محمد رحیم رحیمی د نوې درې کلن انکشافي پلان په اړه د غونډې ګډونوال ته معلومات وړاندې کړل. ښاغلي رحیمی وویل له دې وروسته باید د ټولو سکتوري ادارو مسؤلینو او د ولسوالۍ ولسوالانو د خپلې ادارې اړوند پروژې د اقتصاد وزارت د ټاکل سوي پرمې مطابق د پوره تفصیل او معلومات سره وزارتونو او موسساتو ته وړاندې کړي تر څو هغوی ته د پروژو ارزښت معلوم سوی وي او د عملي کېدو لپاره ورته بودجه ځانګړې کړي. د دې درې کلن انکشافي پلان د ښه تشریح لپاره د اصلاح یا د ولایتي ادارې د تقویه پروګرام د مسؤلینو لخوا د غونډې ګډونوالو ته د پروجکټر پر پرده بشپړ معلومات ورکول سوه. د دې تر څنګ د ولایت مقام سکتوري رئیس عبدالحکیم حاکمي وویل د کندهار والی یو کلن انکشافي پلان هم جوړ سوی او ټولې هغه پروژې پکښې ځای پر ځای سوي چې د ولایتي ادارې ضرورت بلل کېدې. د ښاغلي حاکمي په خبره کله چې دغه پلان د جمهور رئیس لخوا منظور سي ورسره سم به د عملي کېدو لپاره لاس په کار سي. هغه د دې ترڅنګ زیاته کړه چې په شپږ نوي مالي کال کې به د نورو مهمو پرمختیایي پروژو ترڅنګ د دریو هغه ولسوالیو لپاره ودانۍ هم جوړې کړي چې تر دې مهاله د اساسي ودانیو څخه بې برخې وه. د شی حکومتولۍ په دې غونډه کې په ښار ولسوالیو کې د پوهنیز بهیر پر کیفیت او کمیت هم بحث وسو. د پوهنې سرپرست رئیس محب الله قادري ول کوشش کوي چې د خپل کاري ټیم په مرسته د پوهنې بهیر په وړاندې ستونزې له منځه یوسي او دغه بهیر د فساد څخه خلاص کړي. ښاغلي قادري زیاته کړه چې تېره ورځ یې د پوهنې ریاست اړوند ټول معلومات د خلکو سره د یوه مطبوعاتي کنفرانس له لارې هم شریک کړه. د ولایتي شورا غړي سید احمد سلاب وویل پوهنیز بهیر تر اوسني کار لا زیات هلو ځلو ته اړتیا لري ځکه اوس په لرې پرتو سیمو کې هم خلک د زده کړې په ارزښت پوهېدلي او د خپلو اولادونو لپاره د تعلیم غوښتنه کوي. د ولایت مقام سرپرست والی عبدالحنان منیب وویل ولایتي ادارې ته تر هر څه دا مهمه ده چې په ښار ولسوالۍ کې تعلیمي بهیر پیاوړی او د ستونزو څخه خلاص معرف ولري. ښاغلي منیب د پوهنې سرپرست رئیس ته هدایت وکړ چې د ولسوالیو د قومي مشرانو سره په تفاهم او د ټولو ممکنه لارو چارو څخه په استفاده بند تعلیمي مرکزونه د زده کوونکو پر مخ یو ځل بیا خلاص او هغوی د دې ستر نعمت څخه برخمن کړي. هغه د دې تر څنګ سپارښتنه وکړه چې پوهنې ریاست باید ولسوالیو ته ځانګړې پاملرنه وکړي. د شی حکومتولۍ په غونډه کې د یو شمېر ولسوالیو ولسوالانو هم د خپلو ولسوالیو د امنیتي حالت سربیره د انکشافي پروژو روغتیا معرف او ځینو نورو برخو په اړه خپلې لاسته راوړنې او ستونزې شریکې کړې او د حل په موخه د ولایتي ادارې څخه د اجراتو غوښتنه وکړه. د غونډې په وروستیو کې د ولایت مقام سرپرست والی عبدالحنان منیب وویل ولایتي اداره په پوره ډول هڅه کوي چې ټولو ولسوالیو ته متوازنه حکومتولي ورسوي او هغوی د خپلو خدماتو څخه برخمن کړي. د ښاغلي منیب په خبره د شی حکومتولۍ د پیاوړتیا لپاره د خلکو همکاري لازمي ده ځکه دولت په یوازې سر نسي کولی چې ټولو ستونزو او غوښتنو ته لاسرسی وکړي. سرپرست والی زیاته کړه چې په ولسوالۍ کې باید ټول خالي بستونه د آزادې سیالۍ له لارې ډک او ځوانان په دندو وګمارل سي. هغه د ولسوالانو د ستونزو او غوښتنو په جواب کې وویل ولایتي اداره په تدریجي ډول کوشش کوي چې د هرې ولسوالۍ ستونزې پر وخت حل او خدمات پکښې چټک کړي. کندهار سرپرست والی زیاته کړه چې دوی به د سکتوري ادارو څخه یو ټیم ته دنده وسپاري تر څو ټولو ولسوالۍ ته سفرونه وکړي او د نږدې څخه د خلکو ستونزې غوښتنې واوري او د حل په مخه یې اجراءات وکړي. د کندهار د اطلاعاتو کلتور او پوهنې ریاست مسؤلین ځوانانو ته د لوړو زده کړو فرصتونه برابروي.
په دې اړه د اکشن بي پوراز د سبا د لوړو زده کړو موسسې مسؤلینو د اطلاعات او فرهنګ ریاست له رئیس حضرت ولي اوتک او د پوهنې د سرپرست رئیس محبوب الله قادری سره یو تفاهم لیک لاسلیک کړ چې له مخې به یې د نارینه او ښځینه محصلینو سره تخفیف په پام کې ونیول سي. سبا د لوړو زده کړو موسسې لخوا 250 بورسونه د پوهنې ریاست او 100 بورسونه د کندهار د اطلاعات او فرهنګ ریاست ته ورکړه. دغه بورسونه د هغه ځوانانو دپاره دي چې اقتصادي حالت یې کمزوري وي. نور حال د روزالدین احیازي په چمتو سوي راپور کې د پنځشنبه په ورځ د کندهار د اطلاعات او فرهنګ ریاست شهید عبدالقدیم پتیال د غوندو په تالار کې د همدې ریاست ترڅنګ د پوهنې ریاست د سبا د لوړو زده کړو له موسسې سره یو تفاهم لیک لاسلیک کړ. د کندهار د اطلاعات او فرهنګ رئیس پوهیالي حضرت ولی هوتک وویل سبا د لوړو زده کړو موسسې د غریبو هیوادوالو سره د مرستې په موخه دغه ریاست ته سل د لوړو زده کړو برسونه ورکړي. ښاغلی هوتک وویل دغه برسونه چې 50 د نارینه وو او 50 د ښځینه وو لپاره دي په 50 او 25 سلنه تخفیف سره د دوی په واک ورکول سوي. هغه د پوهنتون له مشرتابه غوښتنه وکړه چې د ځوانانو زده کړو ته دي لازمه پاملرنه وکړي او هغوی دي د هیواد د ښې راتلونکي په موخه په لوړو زده کړو سنبال کړي. د کندهار د اطلاعات فرهنګ ریاست په هلو ځلو او د کندهار د ریاست معماری په هلو ځلو وتوانېدلو چې د سبا د لوړو زده کړو د موسسې سره یو ګډ تفاهم لیک نن امضا کړو. سل سکالرشپ د کندهار ریاست اطلاعات فرهنګ ته په واک ورکړي دي چې 50 د نارینه وو دي او 50 هم د ښځینه وو دپاره دي. د ښځینه وو دپاره 50 فیصد تخفیف په نظر کې نیول سوی دي او د نارینه وو دپاره 25 فیصد تخفیف په نظر کې نیول سوی دي. د پوهنې رئیس محبوب الله قادری وویل د سبا د لوړو زده کړو موسسې 200 د لوړو زده کړو برسونه ورکړي چې له مخې به یې دوی ورته بېوزلي او د ټیټ اقتصاد درلودونکي کسان معرفي کړي. نوموړي وویل د دې ترڅنګ دغه پوهنتون پوهنې ریاست ته 50 داسې برسونه هم ورکړي چې له مخې به یې د دغه ریاست کارکوونکي او ښوونکي په وړیا ډول خپلې لوړې زده کړې مخته وړي. 200 برسه د پوهنې ریاست ته سل د ښځینه ښوونکي او مامورین سل ذکر ښوونکي او مامورین مشترک کړي دي چې د دې 200 برسو له جملې څخه 50 برسه په 50 فیصده ښځینه، 50 برسه ذکر په 50 فیصده او 50 برسه ښځینه، 50 برسه نارینه په 10 فیصده تخفیف باندې دوی زموږ شامل کړي. او همدارنګه یو بل د خوښۍ خبره دا ده چې 50 تنه ښوونکي او مامورین د پوهنې ریاست ته په وړیا ډول باندې د پوهنتون د لومړي سمستر څخه تر اتم سمستر پورې د پوهنې ریاست ته دوی دا برسیه ورکړې ده. د سبا د لوړو زده کړو موسس محمد کریم کرنیل د خپلو خبرو پر مهال ژمنه وکړه چې ټول محصلین به په لوړه عوالي درجه روزي. هغه وویل خپلې ټولنې ته د عالي قدرونو په وړاندې کولو سره یې دې ته زړه ښه کړی چې د غریبو هیوادوالو لپاره یو داسې ګډ موافقه لیک ته ورسیږي. نو له دې کبله سبا د لوړو زده کړو موسسې لازم وبلل چې په کندهار کې د کندهار د پوهنې او د اطلاعات او فرهنګ ریاستونو د پیشنهاد له مخې چې زه یې د دوی د غوره ابتکاراتو څخه بولم د ښوونکو، مامورینو او ځوانانو په ځانګړي تخفیف ورکړو تر څو زده کوونکي د سبا د لوړو زده کړو موسسې د کدرونو له تجربو، پوهې او مسلک څخه عظیمي استفاده وکړي. دا په داسې حال کې ده چې دا مهال په کندهار کې څلور د لوړو زده کړو موسسې دي چې زیات کله ځوانان د لوړو فیسونو له امله نسي کولای چې هلته خپلې لوړې زده کړې مخته یوسي. په کندهار کې ځوانان وایي چې د فوټبال فدراسیون عمومي مشر د کندهار سره توپیریز چلند کوي. د پنځشنبه په ورځ په سلګونو ځوانانو د افغانستان د فوټبال فدراسیون د مشر پر ضد لاریون وکړ او په خپلو شعارونو کې د هغه د لرې کېدو غوښتنه کول. لاریون کوونکو رسنیو ته په خبرو کې ویل چې کرام الدین کرام په تیرو دیارلسو کلونو کې د کندهار فوټبال ته هیڅ پاملرنه نه ده کړې او د ټولو ولایتونو حق یې تر پښو لاندې کړی دی. بشپړ جزئیات ته عبدالقیوم شکوري په چمتو سوي راپور کې. د
دغه لاروین کوونکی چې ډیره فوټبالران دي د افغانستان له جمهور رئیس څخه د فوټبال فدراسیون د مشر کرام الدین کرام د لیر کېدو او د دې فدراسیون لپاره د شفافو انتخاباتو د ترسره کېدو غوښتنه کوي. لاروین کوونکی وایي د افغانستان د فوټبال فدراسیون مشر د فوټبال د متوازن پرمختګ لپاره کار نه کوي چې له امله یې د فوټبال په برخه کې ګڼې ستونزې موجودې دي. زموږ خپل حق مشته نه دی راکول سوی په اشاره چې سره ولې زه چې د بازیان تک شنه مې یوازې موږ ټوله کندهار څخه د سربسته زونه څخه چې په کابل په لیګ برتر کې دوم سو نو دی یو قسم نه جنجو واسه بیل په ځما سچ دی واسه هغه بیل هغه دی چینج تک شنه ولې نه را ولاړې نو دا خو موږ اکیږي په چیر کال کې دی دوم سو د کابل دوم سو خپل ګرد ټیم ولاړې بل ځای ته نو موږ ماکلرو موږ خپل ساده نشکر کړی دا نه چې واسه دی او دی دا سړی نه غواړي چې هر هغه څوک عقد نیو غواړي د هغه ته حق ورکي نو د موږ غواړو چې دغه سړی باید نه وي د همکاران باید نه وي فوټبال دوی د پښو لاندې کړی دي ځوانان یې مایسته کړي دي یوازې یوازې پر خپل ځان پر خپل ټیم باندې تمامه کړې ده نور افغانستان ته حق نه دی ورکړی په دا جرلس کاله باندې د پکندار کې یو میدان هم نه دی جوړ شوی دا کنداري ځوانان خو هغه څنګه د پخوانه پوس نه دی نه پوس جوړ شوی دی فوټبال مخته تللی دی یو میدان هم نه لري دغه یو ستډیوم دی اغه د بازیان د پاره دی فوټبال ران حکه ندی ورکړي نو موږ غواړو د رئیس جمهور صاحب څخه چې شفاف انتخابات وسی او په دا کې میډیاوي ټول ولس ګډون وکي او په شفاف ډول چې څوک مختکیږي هغه باید وټاکل شي په دا پدراسون باندې نور د کرام الدین کرام کار خو بيخي د منول نه دی مشته دا کندهار د غځوانان چې زیاتره ورزشکاران دي غواښ کوي که حکومت غشتونه ته پاملرنه ونه کړي او د فدراسیون ټاکنې ونه کړي نو دوی به خپل دا ډول مدني اعتراضونه ته دوام ورکړي تر دې د مخه د هیواد په ځینو ولایتونو کې هم ځوانان راوتلي وو او له جمهور رئیس څخه غوښتي چې د افغانستان فوټبال فدراسیون عمومي مشر له دندې لیري او نوی کس د ټاکنو د لارې په دنده وګماري د ترانسپورت ریاست عواید د تیر کال په پرتلال ورسوي خو ورکول سوی هدف یې نه دی پوره کړی د کندهار د ترانسپورت ریاست رئیس نجیب الله احمدی د پنجشنبې په ورځ د یو مطبوعاتي کنفرانس پر مهال وویل چې د یو شمېر ستونزو له امله یې ورکول سوی هدف نه دی پوره کړی خو وایي د تیر کال په پرتله یې تر 2 میلیونه افغانۍ زیات عواید ترلاسه کړي دي بشپړ جزئیات قدرت الله خوشبخت په چمتو سوي راپور کې د ترانسپورت رئیس نجیب الله احمدی د یاد مطبوعاتي کنفرانس پر مهال ویل چې د پاکستان هیواد سره په سپین بولدک ولسوالۍ کې تر 3 میاشتې زیات لارې تړل کېدل د دې لامل سول چې د عوایدو ورکول سوي هدف ته ونه رسېږي ښاغلی احمدی ویل چې په تیرو 2 کلونو کې دا لومړی ځل دی چې د ترانسپورت ریاست ته د عوایدو ورکول سوي هدف یې نه دی پوره کړی لومړی لامل چې زموږ هغه پیشبینی سوی چې موږ ځان د پاره خپل نه ټارګټ سوی پلان چې موږ ځان د پاره پیشبینی کړی چې باید موږ د 1415 په پرتلاج سلور نیوي کال په پرتلاج 1415 کال تقریبا 15 میلیون افغانۍ باید موږ لوړ تللې وای لومړی لامل د پاکستان له طرفه څخه زموږ د خاورې د سپین بولدک په سیمه کې د یوې میاشتې لپاره لار تړل زموږ ټول هغه اموال چې د پاکستان خاصه خراتلله د کندهار خاورې ته د افغانستان خاورې ته دا په مطلق ډول باندې د دې پرمخ باندې بندیز لګیدلې او د اجازه نه ورته ورکېدل هغه د یاد مطبوعاتي کانفرنس پر مهال هم دراز ویل چې په اداره کې د فساد مخه نیولې خلکو ته د ترانسپورت په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړې او د لیرو پرتو ولسوالیو د اوسیدونکو د اسانتیا لپاره څلور ترانسپورتي اتحادیې جوړې کړې د ترانسپورت رئیس ویل چې یادې څلور اتحادیې د کندهار ښار میانشین او فقیر ولسوالیو او د روزګان ولایت ترمنځ فعالیت کوي او مسافر لیږدوي د میانشین خاکریز او د روزګان ولایت د پاره مسلور اتحادیه موږ فعالیت اجازه ورته ورکړې ده چې په دوامدار ډول باندې په هر نوو شرایطو کې که امنیتي سکتور امنیتي ستونزې وي یا نه وي دی فعالیت کوي او مسافرو د پاره پر وخت او زمان باندې د حمل نقل موقع مسایده کړې ده شغلی احمدی د دغه کانفرنس پر مهال ټولي هغه واځي هم رد کړی چې ویل کېده د ترانسپورت ریاست اړوند بندرونو پیسې شخصي جیبونو ته ځي هغه ویل په بندرونو کې د فساد مخنیوي په مخه په هر 2 میاشتو کې د بندرونو مامورین تغییر او تبدیلوي او د مختلفو ادارو څخه دوامداره نظارت کیږي زه په کامل اطمینان سره تاسو ویل سم چې مطلق دغه موضوع دلته نست خو دومره باید وایم چې د لا شفاف ادارې لپاره باید نظام کمپیوټر شي چې ما پر خپل د وزارت مقام رهبری ته ما ویل چې زموږ سیستم بانکي سیستم یعنی په هر بندر کې مشت
هغه تفاهم تاسو د بانکونو سره امضا کړئ، یوه بانکي غرفه موږ ته جوړه کړئ. څنګه چې تاروپا واصل دستي بانکي سیستم بانک ته تحویل شي دغه پیسې. د ترانسپورت رئیس نجیب الله احمدی د یاد کانفرنس په محل د کندهار اوسیدونکو ته هم ډاډ ورکړ چې په ترانسپورتي برخه کې به نورې هم اسانتیاوې ورته برابرې کړي او ستونزې به یې حل کړي. په دې ورستیو کې افغان امنیتي ځواکونه تر بل هر وخت پیاوړي شوي دي. افغان امنیتي ځواکونه شپه او ورځ د هیواد او خلکو ساتنه کوي، خو د هیواد او خلکو دښمنان نه پرېږدي چې دغه میړني خپل سپېڅلې دنده ترسره کړي. د چهارشنبې ماخوستن 9:30 بجې یو ځل بیا د وسلوالو تراګورو د دولسمې حوزې اړوند د فاملي مانده سیمه کې د پولیسو پر ګزما برید وکړ چې د پولیسو په ځوابي برید کې یو وسلوال وژل شوی او بل لسمې تښتېدلې دي. نور حال د مکایر پیوستون په چمتو شوي راپور کې د افغانستان د خاورې خلکو او اصول دښمنان نه غواړي چې دغه خاورې شهر میراسي او افغانان د پرمختګ پر لور ګام پورته کړي. یا تر هغه همیشه کوشش کوي چې د بلابیلو لارو زموږ د هیواد پر رښتینی بچانو وسلوال بریدونه وکړي او په سیمه کې ویره خپره کړي. وسلوالو تر هغه ورو تیر شپه یو ځل بیا د خپل بدارانو د خوشاله کولو په مخه کنده هر کشي پر افغان میړنۍ ځواکونو برید وکړ چې دغه برید له ناکامۍ سره مخ شو. پولیس وایي چې وسلوالو تر هغه ورو د جګړې په ډګر کې ما ته خوړلې نو ځکه هڅه کوي چې غلچګي بریدونه وکړي چې په پرله پسې ډول د دوی له لورې ناکامه شوي دي. د دولسمې حوزې امیر سرمن فتح جان افغان وایي دوه وسلوالو ترهګرو پر پولیسو د غلچکی برید هڅه کړې چې پولیسو وار پرې د مخه کړي چې په پایله کې یو وسلوال وژل شوی او بل په تیښته بریالی شو. نیمې بجې د دولسمې حوزې د فاملي مانده په ساحه کې زموږ ګزمه د دښمن تر برید لاندې راغله چې زموږ د پولیسو په جوابي برید کې د دښمن یو نفر د منځه تللی دی. جسد یې ستاسو مخ ته پروت دی، تاسو ولیدئ، او یو بل نفر فرار کړی دی. ساحه محاصره ده، انشاءالله هغه هم نشي تللی. هغه امنیتی مسؤلین وایي چې په دې وروستیو کې افغان امنیتي ځواکونه تر بل هر وخت پیاوړي سوي او په لنډ وخت کې د وسلوالو ترهګرو زیات ترهګریز پلانونه ورشنډ کړي. هغوی زیاتوي دغه میړني ځواکونه په یخ او ګرمۍ کې د خپل ځانه وړتیا ښودلې او د خپلې خاورې او خلکو د دښمنانو په وړاندې سپر غوندې ولاړ دي. د نوموړو په خبره په کندهار ښار او ولسوالیو کې امنیتي فعالیتونه پراخ کړي او هیڅ وسلوال ترهګر ته به اجازه ورنه کړي چې د خپلو بادارانو د خوشحاله کولو لپاره په افغان خاوره کې ویر خپره کړي او د افغانانو د پرمختګ خنډ وګرځي. روزګان ولی د ترنکوټ مرکزی روغتون د رغنیزو چارو څخه له نږدې لیدنه وکړه. د پنجشنبې په ورځ روزګان ولی محمد نظیر خروټی په ترنکوټ کې د رغنیزو پروژو څخه د لیدنې په دوام نن د ترنکوټ مرکزی روغتون له ودانۍ څخه په داسې حال کې لیدنه وکړه چې د ولایتي شورا رئیس ښاغلی امیر محمد بارکزی او یو شمېر نورو چارواکو یې هم ملتیا کول. ښاغلی خروټی د یادې پروژې چارې له نږدې وارزولې او مسؤلینو ته یې سپارښتنه وکړه تر څو د روغتون د چارو کیفیت ته جدي پاملرنه وکړي او هغوی دې ته وهڅول چې د روغتون روغنیزې چارې په ټاکلي وخت کې بشپړې کړي تر څو د روغتیا په برخه کې د روزګان ولس ستونزې تر ډېره بریده حل ومومي. د ترنکوټ مرکزی روغتون نوې ودانۍ 350 بستره پورې ظرفیت لري چې په عصري بڼه رغول کیږي او د ولایت په کچه به یو مجهز روغتون وي. د مکري د یادې پروژې 80% رغنیزې چارې بشپړې شوي چې تر راتلونکو دوو میاشتو پورې به یې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. په هلمند کې د ولسی تړون په نوم پرمختیایي پروژې پیلېږي. د هلمند والي د څښاک د پاک اوبو د یوې ذخیرې د پرانیستلو پر مهال وویل چې ډېر ژر به د دې ولایت مرکز او ولسوالیو ته د ولسی تړون په نوم د پرمختیایي پروژو لړۍ پیل کړي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو شوي راپور کې. د څښاک د پاک اوبو پروژې د کار پرانیستنه نن د هلمند والي حیات الله حیات او یو شمېر نورو مسؤلینو لخوا ترسره شوه. څښاک لپاره د پاکو اوبو رسولو دغه پروژه د یونیسف په مالي لګښت ترسره کیږي چې د 45,000 لیټره اوبو د ذخیرې ظرفیت لري او 1500 کسان به ورڅخه استفاده وکړي. د پروژې لګښت څه کم 2,000,000 افغانۍ کیږي چې د پلي کېدو چارې د بست انکشافي شورا ترسره کوي او د شپږ میاشت په موده کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د هلمند والي د پروژې د کار پرانیستنې پر مهال د څښاک د پاک اوبو پر اړتیا او ارزښت خبرې وکړې او خوښي وښوده چې دې پروژې په بشپړېدو به لشکرګاه ښاریان بیړنیو حالاتو کې د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی ولري. په دې کې شک نشته دا چې نوې پروژې د ولسی تړون په نوم باندې پراخې پروژې په افغانستان کې پلان دي او همدارنګه په هلمند کې هم
په اکثر ولسوالیو کې د ولسی تړون پروګرام فایل ده ان شاء الله پلان ده چې ضربه فایل کیږي من په خپل ولس باور لرو کله من ولس په امن سیمه کې ژوند کې یا امن کې د خپل وظیفه او مکلفیت غنو چې هغه ته باید اسانتیاوي ورسو نو زه ډاډه یم چې ان شاء الله د ولس په همکارۍ سره به موږ وکولای شو په د هلمند په اکثر ولسوالیو کې چې دغه پروژه پلان دي سره به ورسو د هلمند والی ول چې د کلیو پراختیا ریاست په چوکاټ کې به ډیر ژر د ولسی تړون په نوم د نوی لوی پروژې کارونه هم پیل سي چې د ویلات په مرکز ولسوالیو کې به خلک ترې برخمن سي د لشکرګاه شاروال انجنیر متیولا بهر وای د دې پروژې په بشپړېدو به لشکرګاه شاریان بیړنۍ حالت کې د څښاک پاکو بوتل لاسرسی ولري دغه ذخیره چې جوړیږي د 15000 لیټر په ظرفیت سره د شار د پاره ډیر اړین د استراري حالات د پاره کچيري په شار کې ځي ور ولګيږي یا جلس موږ په کاری دا ذخیره سولري سیستم دی دا به دایمي ډکې ولې په داسې عجل واقعیت کې به ښاروالي امنیه قمنداني امنیتي ارګانونه یعنې ټول ښار خلک به دغسې استفاده کوي چې دا به 24 ساعت ذخیره ډکه وي او دغه اوبه به موږ د ښار هرې نقطې ته چې کاغذ موږ اتفایه یي که هغه امنیتي ارګانونه وي که خود د ښاروالۍ ټانکران هلمند کې له تېر یوه کال راهیسې دا لومړنۍ پروژه ده چې د کلیو پراختیا ریاست لخوا پرانیستل کیږي دلته د روانو جګړو له امله په مرکز ولسوالیو کې پرمختیایي پروژې په ټپه درېدلې دي د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېره درنه او قدرمن لیدونکو د دې مال خبر مجلم پر همدې ځای پای ته رسېږي د ملتیا مننه کوم پاتې شپه مو نیکمرغه